په نننی ویلا کې زموږ سره د فرحان لپاره یو سرپرایز دی، نو ګورو سرپرایز را سره وګورو چې څه دی او فرحان هغه څه ریئکشن دی هغې سرپرایز ته. راځئ دا بګی دا پاتې زموږ د موټر سایکل ټایر پنچر شو. زموږ د موټر سایکل ټایر پنچر شوی، پیدل روان یم فرحان بسې ډېر تیز تللی دی. ماشوم زموږ د موټر سایکل ټایر ټکی خو ویلې ما ته یار، ما به ویډیو کې راغلم، ویډیو کې مې راوستو زموږ د موټر سایکل ټایر پنچر ولګېدو. شاده ماشومان چې ناست یار، موږ هم خپل ولاک کې راغلو، دوی مې راوسته خپل ولاک کې فرحان موټر سایکل سټارټ وو زو او دا رحمان دی، موږ ته ګنټه انتظار وکړو نه روانېږي. نو دغسې روان شو څخاکوټ بازار کې. څخاکوټ بازار کې د ماښام اذان ویلې شوی وو، ډېره مزه وکړه، موسم هم زبردسته یخ وو. نو داسې روان شو. دا سید محمد د مین والا دی، راورسېدو خپل کزن سره میلاو شو، عرفان سره فرحان وو سره غاړه یې میلا وکړه. او رحمان الله عرفان د مردان نه مونږ جوین کړو او ډېر ټایم پسته پر عرفان الله سره میلاویږو. بیا رالو میانه مو کته یاره، دا میان خو سم وو. بیا زمونږ فرحان آرډر ورکړو، تقریبا زمونږ 3.3 ګرام میې ورسېدو. نو مینه هم راواغسته، هغه راله وتلل. بیا رالو امیر صاحب ته وی زمونږ د میان سپین کا او دغه دی ښه زبردست مالش ول ورکړه، لږ مونږ غوړې یم که یار. زمونږ میان یې کړي ته ور واچول، ډېر زبردست وو یار. امیر صاحب ته مې وی ما ښه پوره کوشش وسره وکړه چې ښه راشي. دا زمونږ سره ګریل پخېده، تبخی باندې پخېده. نو ماما زمانو ته مې چې څنګه چل سم خیال نه وی چې نه خیر مونږ کړي ولې خورونه، دا هغې مونږ د کړي ولې میان به مونږ له تیارې. نو دسې زموږ سره دا ځوانان مخکې روان دي، دوی و ځان له ځای ګوري او ګپ لګوي. نو زه به شا شا ته روان یم، کیمرامین یم که نه. نو ما وی ورګه چې زه د دې هوټل نه ویډیو وکړم چې څه پوزیشن دی. زه خو یاسې مینه، خو راشه د خپلو ملګرو ته یې وښیمه. دا وګوره دا سوزکۍ ولاړ دی ښه. بیا زه ورسېدم دغسې مخکې لاړو. دا پروگرام سپیشل د فرحان لپاره ورن چې وینه فرحان لپاره یو سرپرایز گیفت ور دو. د خیره نو عرفان بھائی نو فرحان سره سرپرایز دی ور کول غواړي کنه؟ نو فرحان سره فرحان گیس کا سبا یې سرپرایز تا د فرحان د ستن هر اوسې پتن لګي هر چې کوم اوسې پتن لګي چې ډیر څه شي شو رحمان فرحان ګور چې د سر ریاکشن دی ها بازار والو لا سبې سچ میر پانا ریئلی یار ہاتھ وہ بوپر ہے نا داستا موبائل نے ویو وائی سے ونڈی نام دادا گیپ تو اکپر زور موبائل ہو خایا زور موبائل ہو رکھا بڑھ پہ اگر سے ایفون دے کے پا دو پرہان سے تر وہ سے پوری سادہ موبائل ہو سراو نو پرہان دا برم موبائل ارینج کو موبائل مولوا کو سر ٹو نن زیان تر پرہان موبائل دے دیر جات خوشحال ہیں دوبارہ ایرپان لالہ گڑے وکڑو رحمان اللہ علیہ مکلہ فرحان ډېر زیات خوشحاله. ما ته زه راشه د موبایل دې واله او اوسې ځان له استعمالوه کار هم درله وکړه. ته اوري نو څنګه خوشحاله شو ورته که نه؟ موبایل دې خوښ شو او دا دیواله خپل زوړ موبایل دی نه او د سیمه او دغه واړه دینه. بس مونږ خپل مینځ کې ګپ شپ لګو یو بل ته خپل موبایل خیر پانه خپل سکسس راوغس یاره. ما هم وای هی فون اغسته دی. دا دی ملګری بیا میان نه وړو ډېر پتا دی بنې لګیا دی او ته به چې دا ټول هوټل ته حواله دی. اورې زموږ رحمان الله را مخکې شو موبایل کې خو دا زموږ سره میان دی. دا ناسو ما راشه زه در لک شارټ ویډیو وګمه او دا خو به تاسو پیژنې. دا خوغه خواږه دی، د دې سره دا بادرنګ دی، دا چکنی ده او دا زمون سره سرکا او روټۍ دي. دینه پس دا میان دی، دا به هو د خیره سره تاسو را سره خوی نو راشه. رحمان الله غلی شن مسکی شو، ما یو خنده او دا بیا ما موبایل تیز کړی و تیز تیز نه لګیا. نو دې کې مونږ ونختو خوراک ته. نو دینه پس به مونږ خوراک کوو په څلور کسه به دا مین دا به ګراغې کوکا کولا کوکا کولا اس کو اپیر پروگرام تو وڑ گیا.